أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. اے خلقو بندگی وکړئ د خپل رب هغه ذات چې تاسو یې پیدا کړی او هغه کسان چې مخکې ستاسو نه وو لعلکم تتقون، د دې لپاره چې تاسو بچ شئ د عذاب د الله تعالی نه. د ټولې رکوع خلاصه او حاصل به بیانو او د مخکې آیاتونو سره د دې آیت ربط او مناسبت سره او بیا د دې الفاظو د دې آیت د الفاظو تفسیر او فواید. حاصل د آیاتونو دا دی چې په دې آیت کې الله رب العالمین امر کوي په خپل عبادت باندې او په خپل معرفت باندې. نو بیان شو پکې د الله د معرفت او په عقلي دلایل سره. دا آیت متعلق دی د یؤمنون بالغیب سره. متقیان هغه کسان دي چې هغوی په غیب باندې ایمان لري. نو په دغه غیب باندې دلایل شته. غیب سره د الله ذات دی او رسول دی، قیامت دی، جنت او جهنم دی. نو په دې ټولو باندې دلایل شته، دا ومنئ. نو چې کله امر وکړو په عبادت باندې نو بیا وی فلا تجعلوا لله اندادا، رسو بشوي الله سره شریکان مو جوړوي. صحیح عبادت دا دی چې د خدای پاک سره تاسو څوک شریک جوړ نه کړئ. نو په 23 نمبر آیات کې پسې بیا وان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسوره من مثله دا آیت راوړي. نو په هغه کې د قرآن رښتینوالی او د پیغمبر رښتینوالی هغه پکې بیان شوی دی. نو بیا تخویف اخروي دی، د آخرت یره ورکوي هغه کسانو ته چې هغه نه مني په اور سره. فإن لم تفعلوا فاتقوا النار التي فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي أعدت للكافرين. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره اعدت للكافرين. دا آیت دی چې تاسو نه منئ، پیغمبر نه منئ، قرآن نه منئ، نو بیا د هغه اور نه ویریږئ چې د هغې خشاک انسانان او ګټې دي، د کافرو لپاره تیار شوی دی. نو د دې نه وروسته وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات زیری ورکوي په څلورو طریقو باندې. نو بیا د کامیابی بیان دی چې کوم کسان دا احکامات مني نو هغه په همیشه کامیابی سره کامیاب شي، جنت ته به داخل شي. نو گویا کې دا ټول ایمانیات پکې جمع کړه چې الله عبادت کوي، رسول مانای، قرآن تاسو ته د اسمان نه نازل شوی دی، د الله کتاب دی، دا ومانئ، د دې نه انکار به کوئ. که نه منئ جهنم دی ستاسو لپاره، جهنم تذکره مو کړه، او که منئ نو ستاسو لپاره جنت دی. دا ټول ایمانیات چې دي دا ټول راګیر کړه. نو په 26 نمبر آیات کې بیا حکمت بیانوي د مثالونو، او په هغې کې د معترضینو د اعتراض جواب هم دی چې الله پاک دا واړه واړه مثالونه په قرآن کې ولې بیانوي. ان الله لا یستحیي ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. که دا د خدای کتاب معترضینو وي نو په دې کې بیا د ماشي ذکر ولیو او د جولا او د مچ دا ذکر به پکې ولیو. دا خدای خو ډېر لوی دی، دا واړه واړه څیزونه دي دا په قرآن کې ولې ذکر کوي. نو د هغې جوابات کوي او حکمت د دغه مثالونو بیانوي چې د دې کې حکمت د مثالونو بیانولو کې څوک چې مني نو هغه پاخه مسلمانان دي، څوک یې نه مني هغه پاخه فاسقان دي. پاخه فاسقان دي. نو دغه فاسقانو بیا وروستو 3 صفات ذکر کړي. نو د هغې نه وروستو بیا 4 نعمتونه ذکر کړي چې یو نعمت دا دی تاسو نه وایي الله پاک دنیا ته راوستی پیدا یې کړئ. بیا وایي چې د ځمکې ټول څیزونه چې دي دا ستاسو د فایدې لپاره پیدا کړي. نو بیا وایي چې آدم علیه السلام هغه د ځمکې خلیفه وګرځو او د ټولو فرشتو مسجود له ټول ورته سجده وکړه.
نو څلورم نمبر بیا وی فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیه. آدم علیه السلام توبه الله پاک قبول کړه، په هغه انعامات وکړه. نو ستاسو د پاره د کفر هیڅ گنجائش نشته. کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا فاحیاکم. تاسو ولې کفر کوئ؟ تاسو مړه وئ، الله پاک ژوندي کړئ، بیا به تاسو مړه کی، بیا به ژوندي کی په ورځ د قیامت باندې. نو دا خلاصه شو د ټولې رکوع. مناسبت هغه دا د مخکې سره چې قرآن چې دی دا هدایت دی. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. دا قرآن چې دی دا هدایت دی لپاره د متقیانو. نو هدایت د حاصلولو سبب چې دی هغه تقوا ده، او د تقوا د حاصلولو سبب چې دی هغه عبادت دی. نو یا ایها الناس اعبدوا ربکم، اے خلق عبادت کوئ د خپل رب، چې په دې سره تاسو تقوا حاصل شي او هدایت به ته میلاو شي. نو دا مناسبت دی د مخې سره. نو یا ایها الناس اے خلق اعبدوا ربکم، عبادت کوئ د خپل رب. یا ایها الناس په قرآن کې 18 ځله راغلی دی، 18 سره، او په دې کې څلور اقوال دي چې په دې کې خطاب دی یهودو ته. یا ایها الناس نمراد یهودیان دي، اے یهودو. دویم قول دا دی چې په دې د دې نه مراد منافقان او یهود دي، اے منافقانو، اے یهودو، عبادت وکړئ د خپل رب. دریم قول دا دی چې عام مشرکان د عربو ته مراد دي، یا ایها الناس، اے مشرکانو د عربو، اعبدوا ربکم، د خپل رب عبادت وکړئ. څلورم قول د عبد الله بن عباس رضی الله عنه دی، هغه وایي چې یا ایها الناس چې کوم سورتونو کې راځي نو دا مکی سورتونه، او یا ایها الذین آمنو چې راځي نو دا مدنی سورتونه دي. نو مکی والته خاص کر خطاب دی. مکی والته وایي چې اے مکی والو تاسو عبادت وکړئ د خپل رب. نو یا ایها الناس په دې مدنی سورتونو کې هم راغل دی، دا څه قاعده کلیه نه ده، خو زیات دغه شانتې راځي. او یا ایها الذین آمنو په مکی سورتونو کې هم راغل دی، خو عام طور دغه شانتې عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمایي چې یا ایها الناس اکثر هغه سورتونو کې راځي چې هغه په مکه کې نازل شوي دي. کوم سورتونه چې په مدینه کې نازل شوي دي هغه کې اکثر چې خطاب کوي نو په یا ایها الذین آمنو سره الله پاک کوي. نو د دې نه مراد دغه دي. نو صحیح قول دا دی چې د دینه ټول انسانان مراد دي، هغه په هغه وخت کې موجود او که بیا موجودیږي. نو کوم چې معدوم وروسته موجودیږي هغه نازل کړي دي په منزله د موجود باندې، شي گویا کې هغه موجود دي. دې ټولو ته خطاب وکړو. نو اے ټولو خلقو، ټولو خلقو، ټولو انسانانو، هغه مکی والا دي که مدني والا دي که عرب دي او که عجم دي، هغه پیدا شوي دي که لا نه دي پیدا شوي، دې ټولو ته وایي د الله بندګي کوئ. هر قسمه بندگی دا د الله لپاره خاص کوي چې ته دوکه نشئ، د خپل پیدایش مقصد او پیژنئ، هغه هیر نه کوي او غرور او تکبر نه کوي چې تاسو الله پیدا کړی. نو کوم کسان چې هغه عبادت بالکل نه کوي، بعضې داسې خلک شته په دې دنیا کې اوس هم شته چې هغو د سره رب بني نه نو عبادت پیسې وکړي. دا خو ځانه د زمانې کار دی، دا سپرلی راځي او هغې سره دا ګلونه وټوکېږي او شینکې پیدا شي او دا هر طرف سره ګیاګانې دا زرغون شي، بیا هم خزان راشي په هغې سره هر څه ختم شي. په دې کې د خدای څه کار دی؟ رب کوم دی او خدای کوم دی؟ پخوا نه خدای او نه رسولو یو سالار یو منصور وي، دا وایي. نو هغو د سره خدای مني نه، نو ورته وایي چې اعبدوا ربکم، رب شته ګوره عبادت کوئ او منئ. بعضې کسان هغه عبادت کوي خو عبادت یې عبادت نه، هغې کې د الله سره نور خلق شریکان کړي. نو هغو ته وایي اعبدوا ربکم، د خپل رب عبادت وکئ، خو هغه رب چې تاسو یې پیدا کړي او ستاسو پلار نیکه پیدا کړي دي. نو بیا دا عام مشرکان چې دي او ټول خلقه په دې باندې قایل دي چې موږ بل څوک نشي پیدا کولی، نه زما مور پلار چا پیدا کړي دي. په دې کې بیا خدای مني دا واړه واړه کارونه چې دي دا دې بوتان موتان د حواله کړي او دا غټ کارونه چې دي هغه بیا خدای ته حواله کړي وایي دا پیدا کول څوک نشي کولی، زه خدای پیدا کړی. که تاسو تاسو کوئ قرآن کې ځای په ځای راځي، نو دوی به وایي چې دا هر څه
چا اسمان پیدا کړ دی، چا ځمکه پیدا کړ ده، لیقولن الله، نو خامخا دوی به وایي چې دا الله پیدا کړ دی. نو ټولو ته خطاب شو، او خطاب خو یا ایها الناس، ناس چې کوم دی هغه انسانانو ته ویل کېږي، لیکن په دې کې پیریان هم مراد دي، دا پیریان تابع دي د انسانانو. نو ټولو انسانانو ټولو پیریانو عبادت کوئ د خپل رب، لکه قرآن او حدیث کې خبره سړو ته کوي، امرات زنانه همي ښځې ته همي، ځکه چې هغه تابع دي د سړو. نو که د مانځه وي د مانځه خبره یې کړل په قرآن کې، او که د روجې کړل، او که د حج او که د زکات، دا د سړو ته خطاب کوي. خو دا مطلب نه دی چې دا سړي به کوي دا ښځې به نه کوي، دا ښځې تابع دي، دا ښځې به هم کوي، ټولو ته خطاب. نو دغه شان دلته انسانانو ته خطاب دی، خو په دې کې مراد چې کوم دی هغه پیریان هم دي. نو الله پاک ټولو بندګانو ته دعوت ورکو د خپل عبادت، او په هغې باندې دلایل قایم کړ دي، دلایل پشته. عبادت د هغه ځکه کوئ چې ستاسو رب دی که نه، تاسو یې پیدا کړي، ستاسو پلار نیکه پیدا کړي دي، او د اسمان نه اوبه راوروئ، دا ځمکه چې کوم دی دا ته فرش ګرځول ده، اسمان چې کوم دی هغه درته چت ګرځول دی، دغه اوبه چې راووروئ د باران د اسمان نه، په هغې باندې قسمه قسم بوټي، ونې، دانې، غلې، ګیاګانې دا را زرغون کړي. نو دا کارونه بل څوک کولی شي، بل څوک نشي کولی. نو د هغه ځکه منئ اعبدوا ربکم. عبدالله بن عباس رضی الله عنه فرمایي چې عبادت چې کوم دی، هر عبادت چې په قرآن کې ذکر شوی دی، نو د دې نه مراد توحید دی، معرفت د الله تعالی دی، چې خدای پاک وپېژنئ، الله پاک یو وګڼئ. نو بیا قتاده رحمت الله علیه هغه فرمایي صحیح عبادت کوونکی هغه دی چې هغه کې 3 شرطونه دي، چې عبادت به کوي د بندګۍ نه به اعراض نه کوي، غفلت به نه کوي، همیشه به د خدای عبادت کوي. دویم دا دی چې یوازې به د الله عبادت کوي، یوازې په دې کې بل څوک نه شریکوي، مخلوق، بابا، ولی، بت، پیغمبر، فرشته، هېڅوک به د هغه سره شریک نه، یوازې د خدای عبادت به کوي. دریم شرط دا دی چې د پیغمبر په طریقه به یې کوي، نو هله به خدای ته قبولي. که دغه نه نو بیا نه قبلیږي. نو د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه د هغه چا تپوس وکړو چې کوم کارونه هغه عبادت دی چې هغه مونږ وکړو چې په هغې باندې مونږ عابدین جوړ شو، مونږ عبادت ګزار جوړ شو. هغه په یو رساله ولیکله، العبودیتو د هغې نوم دی. نو په هغې کې هغه دا جواب ورکړله چې هر نیک کار چې دی چې تا ته الله پاک وایي چې ته کوه ده او ته هغه وکړې، دا عبادت دی، او چې وایي مه کوه هغې نه ته ځان منع کړې، نه کوې، جو دقه عبادت دی، لکه منځ، زکات، روژه، حج، امر بالمعروف، نهی عن المنکر، جهاد، دعوت، صله رحمي، صدقه، ښه اخلاق، ذکر، تلاوت، احسان د ګاونډیانو سره، احسان د ټول مخلوق سره، حتی کې د حیواناتو سره، خلقو ته تکلیف نه رسوله، ضرر نه رسوله، دغسې د خلقو خدمت کوله، باطني صفات په ځان کې پیدا کول، لکه صبر، شکر، توکل، توبه، انابت او عاجزي، د الله سره محبت، د نیکانو خلقو سره محبت، دا هم عبادت دی. د خپل ورونو زیارت کول، ملاقات، د خپلو خپلوانو ملاقات کوله، دغه شانتې د مریض بیمار پرسي کوله، او جنازې سره تلل، او سلام کول په خلقو باندې، د خلقو د سلام جواب ورکوله، او دعوت چې درته څوک وکړي هغه قبلوله. دغه رنګې چې څوک پرنجی وکړي د هغې، هغه وایي الحمدلله، ته به په جواب کې یرحمک الله، یهدیکم الله ویصلح بالکم، هغه په جواب کې بیا ورته هغه دغه ووایي. نو هر هغه کار چې په هغې الله رضا کېږي هغه کوله، او هر هغه کار چې په هغې باندې الله غوسه کېږي د هغې نه ځان بچ ساتله، دقه عبادت دی. نو عبادت کوئ د خپل رب. نو د اعبدو دا دعوه شوه، او د هغې لپاره دلیل دا دی چې عبادت ځکه کوئ چې هغه ستاسو رب دی که نه، ستاسو تربیت کوي. تربیت معنا مخکې موږ کړې وه. تربیت دې ته وایي چې یو شی چې کوم دی په دمه دمه حد کمال ته رسوله. ماشوم پیدا شي هغه رو غټی لوی، او بیا تر دې پورې پوی څکي، بیا په ډوډۍ خوراک په دې باندې شروع کړي، بیا خلق د مور و پلار یې د ګوتې نه ونسي، ګرځئ، بیا رو داسې ځوان شي، حد کمال ته ورسېده، دماغ هر څه برابر شي. اول نه پوهېږي په دې خبرو باندې، په هېڅ باندې هم نه پوهېږي. بیا وروسته بیا دا ټولې خبرې چې ګرځي راګرځي په معاشره کې،
نو هر خبره باندې دی پوهیږي. نو په طریق په دمه باندې چې حد کمال ته رسي نو هغه رب دی. نو د هغه رب عبادت کوئ چې تاسو یې پیدا کړی. نو پیدایش دا یو احسان دی د الله پاک چې الله پاک انسانان پیدا کړ دي او دا ذکر کړل دلته. نور احسانات انعامات نه دي ذکر کړي. دا ځکه چې دا پیدایش چې دی دا اصل د ټولو نعمتونو دی کنه. دا د ټولو نعمتونو سردار دی. یو سړی پیدا شوی نه نو هغه به څه نعمت حاصل کړي. هغه به څه وخوري، څه به وڅښي، څه به وګرځي او څه نعمت به هغه حاصل کړي. خو چې اول پیدا شي نو بیا وروسته دا نعمتونه ته میلاو شي. او دویم د دې وجې نه ذکر کړلی چې دا الذي خلقکم چې تاسو پیدا کړی. نو خلقت باندې دا ټولو اقرار کوو. هغه مسلمانانو کافرو مشرکانو به هم په دې باندې لکه اوس چې ما وویل هغو به دا اقرار کوو چې موږ الله پاک پیدا کړي. نو ورته ووایي چې ګورئ تاسو الله پاک دا په دې کې منئ چې موږ پیدا کړي. نو په عبادت کې هم ومنئ که نه د هغه عبادت کوئ. او الذین من قبلکم هغه کسان چې ستاسو نه مخکې یو هغه هم پیدا کړي. دا دفع د وهم ده. دا خلق وایي چې دا مخکې زموږ پلار نیکه چې وو هغو موږ پیدا کړي. نو الله پاک وایي والذین من قبلکم هغه مخکې هم خدای پیدا کړي. تاسو هم پیدا کړي، هغه هم خدای پیدا کړي. تاسو چې هغه پیدا کړی هغه بیا چا پیدا کړي؟ هغه هم خدای پیدا کړي. تاسو خدای پیدا کړي چې خدای ونه غواړي. نو که مور و پلار یې لکه ښځه خاوني او چې خدای نه غواړي اولاد ول نه ورکړي، نو داسې په زرګونو په لکونو خلق نه دی چې هغه ودونه کړي دي او څو کلونه په هغې باندې تېر شوي دي. د چا 10 کاله، د چا 20 او د چا 50 کاله پیر شي مړ شي پکې او بچي د پیدا کېږي. نو دغه ظاهري سبب دی دا ښځه خاوند د بچو دپاره. خو چې خدای نه غواړي نه ورکوي نو نه کېږي. نو لعلکم تتقون د دې لپاره چې تاسو تقوادار شئ. لعل چې کوم دی قطرب او طبري او ابن منظور دوی چې دا لعل په کلام د الله تعالی کې په معنا د کی سره راځي. کی تتقون د دې لپاره چې تاسو تقوا اختیار کړئ. نو دا لعلکم تتقون دا بیا علت دی د دې اعبدو لپاره. عبادت کوئ د دې لپاره چې تاسو تقوادار شئ. که څوک وایي چې د عبادت تقوا خو یو شی دی، نو نه، دا تقوا چې کوم دی د عبادت اعلی درجه ده. عبادت کوئ تر دې پورې چې هغه انتهایی اعلی درجې ته ورسئ چې هغه تقواداري ده. نو د دې لپاره تاسو کوئ لعلکم تتقون چې تاسو بچ شئ. تقوا چې دا بچاو ته ویل کېږي. نو د الله د عذاب نه په دې باندې بچ شئ. نو یا ایها الناس ای خلقو اعبدوا عبادت کوئ ربکم الذی د هغه رب ستاسو خلقکم چې تاسو پیدا کړي او الذین من قبلکم هغه کسان چې تاسو نه مخکې لعلکم تتقون د دې لپاره چې تاسو بچ شئ د الله د عذاب نه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا لا اله الا انت وصلى الله تعالى على خير خلق